سلامونه قدرمنو دوستانو، هیله ده چې جوړ او روغ یاست. درنو دوستانو، له یوې نوي ویډیو سره حاضر شوي یو. چې په دا ویډیو کې موږ تاسو ته لږ خپلې سیټینګونه در وښیو ستاسو موبایل کې. درنو دوستانو، دا کوم 15 سیټینګز تاسو ته ښیم، دا به چې تاسو هر یو خپل موبایل کې دا سیټینګونه وکړئ. ډېر خپلې سیټینګونه جو په دې سیټینګو سره به تاسو ته پاره ډېره هوسایي وي. درنو دوستانو، لومړی به تاسو راځي، زه به تاسو ته یو سیټینګ وښیم. هغه دا دی دوستانو، خپل موبایل سیټینګ ته به راشي. خپل موبایل سیټینګ سره تاسو اوپن کړئ، نو تاسو ته به داسې یو سفر واوړي. دلته به تاسو راشئ دوستانو، دغه ډسپلی باندې به کلیک وکړئ. ډسپلی څخه به وروسته دوستانو تاسو راشئ، دلته نیویګیشن بار نوشته، چې دغه نیویګیشن بار باندې کلیک وکړئ. هغه څخه وروسته دوستانو دغه طریقه ما تاسو ته ښودله. دلته تاسو دغه اپشن لیدلی شئ دوستانو، دغه اپشن دی، یعنی تاسو خپل موبایل لپاره څه ډول دغه مینیو بار که نیویګیشن بار ورته وایي، تاسو څه ډول غواړئ انتخاب کړئ. لومړی مثال، زه دا ډول غواړم دوستانو، تاسو اوس لیدلی شئ چې دا ډول ته واوښتئ. دلته تاسو لیدلی شئ دوستانو، دغه یو دی تاسو ته وښیم، داسې دوستانو وینې تاسو لیدلی شئ، داسې دا ډول ته واوښتئ. دا بټن ډول دی دوستانو، نو که غواړئ چې تاسو داسې یو صفحه غوندې راولي، نو دوستانو دلته اوس تاسو لیدلی شئ. دا به داسې دوستانو، مال به تاسو داسې پورته کړئ، هغه به داسې واوړئ دوستانو، تاسو لیدلی شئ. او که چیرې غواړئ دا سرچپه کړئ، یعنی دا یو دې خواته راولي او بل دې خواته، هغه به دې باندې کلیک وکړئ، نو به هغه ستاسو لپاره داسې سرچپه راغوندې اوړي دوستانو، وینې تاسو لیدلی شئ. اوس دغه کوم شی چې و، دغه دې خواته واوښتئ او دا دې خواته واوښتئ. دغه لومړی دا سیټینګ چې تاسو غواړئ چې دا یو موبایل کې کوم ډول تاسو غواړئ استعمال کړئ، دا په مختلفو ډولونو باندې تاسو راوستلی. زه خوړم دوستانو، دغه یو ډېر ښکلی سیټینګ دی او دا بېرته په ستا ډول راولي. دا کوم چې سرچپه دي، دا په دې باندې کلیک وکړئ. دغه څخه وروسته به زه دغه یو کې استعمالوم دوستانو، دا دلته تاسو لیدلی شئ. دا یو ډېر ښه دی، دا بوټین دا ډېر اسانه دی دوستانو. لومړی دا سیټینګ دوستانو، هېل دا سیټینګ خوښ شوي دوستانو، طریقه مې مکمل د ته وشل. ډسپلی ته راځي، د ډسپلی څخه وروسته دا نیویګیشن بار باندې کلیک وکړئ. دغه څخه وروسته دغه تاسو هغه سیټینګ کوئ چې که غواړئ چې دا ډول ته راولي، غواړي دا ډول ته راولي، هر ډول ته تاسو کولی شئ. لومړی دا سیټینګ دوستانو، هېل چې دا به مو خوښ شوي. دوم سیټینګ مکمل د ته وشل دوستانو، او تاسو راشئ دوستانو خپل موبایل سیټینګ ته. کله چې خپل موبایل سیټینګ ته راغلاست دوستانو، هغه دغه د بیټري اړوند دوستانو، دغه کومه بیټري چې دلته تاسو وینئ، دغه پرسنټیج نه معلومیږي دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ، د بیټري ایسدې پرسنټیج چې دی هغه نه معلومیږي. موږ غواړو چې هغه راښکاره کړو، هغه مکمله طریقه به زه تاسو ته وښیم دوستانو. دلته به تاسو راشئ، پر نوټیفیکیشن به پیدا کړئ دوستانو، نوټیفیکیشن باندې به کلیک وکړئ دوستانو. دا دی دوستانو نوټیفیکیشن، پر دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو دغه نوټیفیکیشن باندې کلیک وکړئ، دلته به راشئ دوستانو ادوانس سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. دغه څخه وروسته دوستانو، تاسو لومړی اپشن دا دی شاو بیټري پرسنټیج. دلته تاسو لیدلی شئ شاو بیټري پرسنټیج، دا چې کله تاسو ستاسو لپاره به اوف وي، کله چې تاسو دا اون کړئ، دا دوستانو هغه کوم پرسنټیج چې دی هغه دی راغلی دوستانو. تاسو لیدلی شئ مخکې نه معلومېدی زموږ بیټري 100% ده، نو اوس کله تاسو دا اون کړئ، معلومېږي دوستانو چې دا غره اوس فلحال 100% دی. نو دوم سیټینګ دا و دوستانو، هیله ده چې خوښ شوی مو وي. راځو دریم سیټینګ ته دوستانو. دریم سیټینګ په موبایل کې، زه به تاسو مکمل کله خپل موبایل را خلاص کړئ، تاسو بدل ته راشئ. دا په آخر اپشن ډیولپر اپشن دا، که چېرې تاسو ته نه راغلی، تاسو به راشئ اباؤټ فون باندې به کلیک وکړئ، او دلته بیټري انفارمیشن باندې کلیک وکړئ. یا بیټري انفارمیشن نه، دا سټیټس په دې باندې به کلیک وکړئ. هلته راځو دوستانو، بولټ نمبر تاسو پیدا کړئ دوستانو، بولټ نمبر هغه باندې به کلیک وکړئ. دغه دې باندې داسې څو بارې کلیک وکړئ، هغه دغه به تاسو ته راواړئ دوستانو، دغه ډیولپر اپشن. کله چې تاسو دغه تاسو ته رالی، نو تاسو به دلته راشئ دوستانو پای ته. په دې کې لومړی سیټینګ دا دی دوستانو، چې دغه سیټینګ کله تاسو وکړئ، ستاسو موبایل په ډېر سپیډ کې استعمالیږي دوستانو. دغه سیټینګ دوستانو، زه به تاسو ته وښایم، بره به ستاسو موبایل ډېر تیز وي، یعنی ستاسو موبایل استعمال به ډېر تیز شي، هغه به په ډېر سپیډ کې بیا استعمالیږي دوستانو. هغه به زه تاسو دوستانو، هغه دا دی دوستانو، دغه دلته تاسو وینئ، پر دې باندې به کلیک وکړئ. دا درې سره دي دوستانو، دغه دانه دي، دغه دانه دي، همدارنګه دغه دانه دي دوستانو. دا ډېر ښکلي سیټینګونه، زه به تاسو ته مکمله وښیم دوستانو.
دلته به تاسو راشئ، زما څخه ورک شو دوستانو، زه به تاسو بیرته راولم. دا دوستانو کله چې تاسو دغه ډیولپر آپشنونه خلاص کړئ، دلته به تاسو دغه یو ته راشئ دوستانو، زه به تاسو دغه یو دي دوستانو، همدغه یو دي. بلې همدا دی، دغه په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته تاسو لیدلی شئ دوستانو، دا چې کله مثال ستاسو لپاره به داسې د ستاسو موبایل په ډېر سلو آپشن کې راستعمالېږي. اوس تاسو لیدلی شئ دوستانو، وینې ډېر کمزورې سو، وینې دوستانو تاسو لیدلی شئ، وینې ډېر ضعیفه سو ستاسو دپاره، دا موبایل ډېر کمزورې سو. اوس چې کله تاسو دغه آپشن آن کړئ، دا به ډېر په سي ډول ښکارېږي تاسو دوستانو، زه به تاسو ته وښیم. یعنی دا به اوپ کړئ، دغه کوم چې دغه د یو ایکس دا صفر اشاریه پنځه ته راولي او کې اوپ کړئ، ډېر ښه دي دوستانو. دا به درې سره اوپ کړئ، ستاسو موبایل ډېر تیز سو. دا تاسو لیدلی شئ دوستانو څومره سپیډ کې اوس استعمالېږي. د څلورم سیټینګ همدا و دوستانو، را بس د پنځم سیټینګ په لور، هغه به په دغه ډیولپر آپشن کې دوستانو دغه ډیولپر آپشن به راولي. او دغه څخه وروسته دوستانو، دلته به تاسو راشئ، دلته به تاسو ته دغه یو نوشته وي دوستانو، دغه آپشن به تاسو اون کړئ. دا هم ډېر ښکلی آپشن دی دوستانو، ستاسو دپاره به زه تاسو ته مکمله وښیم. تاسو ته درپیدا کړم دوستانو، دا نه دی دوستانو، زه به تاسو ته در وښیم. دا شاو ټیپس پر دا تاسو لاره سکلت لاندې، هغه کوم ستاسو کار کوئ، زه به تاسو پلار دوستانو ډارک موډ ته واړم، یعنی توره سفید پرې واړم، بره ښه معلومېږي. دا دوستانو دغه کوم آپشن چې دي، دا وینې دا داسې دا ډول غونتې رالی، دا ډېر ښکلی آپشن دی دوستانو. دا پنځه سیټینګ و دوستانو ستاسو لپاره، هم درته وښودا و څلورم سیټینګ و دوستانو، را بس پنځم سیټینګ هم درته وښه دوستانو. او داسې دي دوستانو چې تاسو به راشئ پر دې باندې، به داسې کلیک وکړئ، او دې څخه وروسته به تاسو سیټینګ ته راشئ. د سیټینګ څخه وروسته دوستانو، دلته به تاسو ته یو آپشن وي، دغه آپشن دا به ستاسو لپاره اونی، دغه آپشن څه کار کوي دوستانو، د دې دغه کار دی دوستانو، چې کله تاسو دغه مینیو بار دا راښکته کوئ، تاسو پر دغه ځای سره راښکته کوئ، وینې یعنی خاص په دغه اثر سر څخه دلته ګوته نیسي، بیا راښکته کیږي. دلته چې ګوته داسې کېږي دوستانو، ما دپاره نه راښکته کیږي، تاسو لیدلی شئ وینې، دغه آپشن چې دی دا دې دپاره کار کوي، چې تاسو دلته دم ګوته داسې کې مینیو بار به داسې دلته راښکته شي. دغه ډېر ښکلی آپشن دی، زه به تاسو ته وښیم، زه به اون کړم دوستانو. طریقه خو مې درته وښووله، چې کله پر دې صفحه باندې ګوته ونیسي، دا سیټینګ ته راشئ، د سیټینګ څخه وروسته دغه یو دی دوستانو، سویپ ډن فور نوټیفیکیشن پینل، دغه تاسو اون کړئ دوستانو. اوس تاسو لیدلی شئ، اوس چې موږ مازې دلته داسې کړو دوستانو، هغه موږ ترک ښکته کېږي. دا دی دوستانو، تاسو لیدلی شئ، دا ځای هر ځای چې تاسو وغواړئ چې دوی مازې دا مینیو بار ښکته کړي، هغه تاسو لپاره ښکته کېږي دوستانو. تاسو لیدلی شئ، ډېر ښکلی طریقه ده دوستانو. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي دوستانو، چینل ته سره سبسکرایب کړئ، او څنګه د ویډیو اکرم باندې کلیک وکړئ، چې تاسو ته هر ورځ نوې ویډیو درسي دوستانو. راله به سپارم، خدای مو مرسته.